سلامونا د پیج ممبر، څنګه تاسو ټول ښه یې؟ ښه نو چل داسې دی چې خبره او په زر زر کې ختمه کړو. ما دا په دې پیج باندې کتلی دی چې یو څو داسې خلک دی، او په ریئل لایف کې مې څه ډېر زیات داسې خلک کتلی دي چې کم ډرګز یا ډرنک اټسیکټرا کوي، او په هغې باندې چې دی نو ډېر پراؤډلی شو آف کوي چې بھائی زه دا کار کوم، ما دا برانډ یوز کړلو، ما هغه برانډ یوز کړلو، فلانے فلانے فلانے، که نه. نو پہلا خبره خدا چې ہیلتھ تپارا چکم خراب خبر غلط ادا خدا غلط کنا خود ہی بہ چیز زما باڈی نے زما برزی دا چیز ور سہر سکو ما خو ریلیجیسلی ہوم چے دا خبر اڈی رضیات غلط ادا نشہ چدا ہر قسم چکم باندھے بندے ڈیپینڈنٹ چی آغا حرام ادا او چکم شے حرام دینو اوبویسلی چے ڈیر سخت گناہ دا او چکم گناہ بندہ پپٹا باندھے کئی نو مطلب دا دے چاغت دا پتہ ہی چیز غلط کار کو مانو پاگی باندھے شرمندہ نو بیام سے چانسز دی چې دیٹ پرسن ویل ریپینٹ او خدای به وبخي کنه. خو چې کم کس په خپل ګناه باندې چې دی نو پراؤډلی شو آف کوي، نو د هغې خوړو سلاره نشته دی، او الله تعالی په دې خبره باندې انسان معاف کوي چې کم په ځان باندې چې دی نو پرده ساتي او په خپل ګناه باندې خپه یا په شرمیږي، او چې کم کس چې دی هغه یو غلط کار هم کوي او په هغې باندې پرائډ هم کوي، نو هغه خو چې دی کلم کله د خدای سره دشمنی مطلب کول دی کنه، نو هغه به د خدای نه لا د څه شي ایکسپیکټیشنز وساتي. نو مقصد مې دا او د دې دومره وینا چې لکه چې غلط کار کوي یو ځل پہله خو پکار دی چې کول یې منې، چې یو ځل یې کوي نو په پټې کوي که نه، خلکو لی ولې ښایي که ستاسو په دې پرائډ باندې ستاسو په دې شو آف باندې نور خلک دې خبرې ته راوړي، نو د هغوی ګناه هم په تاسو باندې ده. نو کوشش دا کوي چې پلیز پہله خو داسې کارونه مه کوئ، چې یو ځل یې کوي نو په دې یو مسلم سوسایټي کې اټلیسټ دومره حیا ساتي چې په خپل دا ګناهونو او په غلطو کارونو باندې چې دی نو پراؤډ کیږي. ما دلته ښه کار سو کوي نه، او چې ښه کار وکړي نو د هغې وینا نه ده پکار، خو د غلط کار خو بیخي وینا نه ده پکار. تاسو به هغه خبره اورېدلې که نه چې الله تعالی ته چې دی نو هغه ګناهګار زیات نږدې، یا چې کم په خپلو ګناهونو باندې شرمنده وي انسټډ آف هغه عبادت ګزار چې کم په خپل عبادت باندې غرور کوي. نو پلیز گناہگار خدای ته ځکه هغه خوږ لګي چې کم شرمنده ای، ځکه چې هغه ته پته چې زه غلط کار کوم، او چې یو بنده کله دا خبره اومني چې زه غلط کار کوم نو هغه به اله چې دی نو خپل غلطي ټیک کوي کنه. چې یو بنده د سره دا منی نه چې زه غلط کار کوم نو د هغې په زړه کې به دا خیال څنګه راشي چې زه دا ټیک کما. نو زما ریکویسټ دی تاسو ټولو ته چې ځان ساتئ دا حرامو سیزونو نه، او چې یو ځل یې کوئ نو پلیز په پټه یې کوئ، په پرائډ باندې خلکو ته مه وایې، ځکه چې الله تعالی وایي چې د دنیا ټولو نه بد نصیبه انسان هغه دی چې کم د شپې په تیاره کې یو ګناه وکړي او زه پې پرده واچوم او هغه پاس یو ځان نه پخپله پردې لرې کړي. او دا یاد ساتئ چې الله تعالی به د انسان په ګواهۍ باندې قیامت په ورځ انسان بخیم او د انسان عذاب به راځي. نو په ځان باندې په خپلو ګناهونو باندې خلک مه ګواه کوئ، او نور د خدای تاسو سره ښه وکړي، او موږ ټول د خدای ښه لاره وښیي. آمین سمه.